خیبر پختونخوا کې د ترهګرۍ لهر بیا راوچتېدو ځوان کل خپل راتلونکي په هکله فکرمن کړي او د ملک سیاسي او معاشي بې ثباتۍ نه زیات دوی روستي د ترهګرۍ پېښو پریشان کړي. کال 2000 کې زیږیدلی سعد اختر اوس د یو پوهنتون زده کوونکی دی، خو یره لري څنګه ماشومتوب یې دغه د ترهګرۍ وختونو کې تیر شو، نه غواړي خپل راتلونکي ژوند هم دغه قسمه یره کې تیر کړي. ګورې ټول نه لویه مسله ماته چې کېپي کې ښکاري چې کوم نوی کول چې کوم دی هغه ته ټیررزم دی. تاسو ګورئ حالات رو رسته ورځه چې کوم دی خرابېږي. زه خپله ایز اسټوډنټ زه چې کله جومات ته ځم نو زما زړه کې اړی چې یاره سوسایډ بمبر چېرته نه یا بلاس نه شي. بازار ته ځم که زه خپل جرنلزم کار دپاره ځم نو هغه زړه کې چې کوم دی یو یره وي. د ملک معاشي بدحالي او سیاسي بې ثباتۍ د وجې د حکومت خپل اعداد شمار ښایي ملک نه سسلو لکنه سیوا اعلی تعلیم یافته او هنرمند ځوانان د روان کال وړومبي شپږ میاشتو کې نور هیوادونو ته تللي دي. بد امنی هم د ملک پریښودو یو غټه وجه ګڼل کیږي. تون ګراني هم برداشت کوي، پولیټیکل انسټیبلټي هم برداشت کوي، خو امن باندې ډېر زیات خفه کیږي. چې کله هم امن نه وي هغه ته د جان خطرې هغه په دې کې ډېر زیات خفه وي. نو زه وایم چې لکه پاکستان کې صرف دا ټیررزم چې د کوم دا لهر دی دا هم ختم شي، دا فیر ختم شي، نو نوجوان به بیخي کوشش نه کوي د بهر ته تګ او هغه بلته خپل فیوچر برایټ ګوري. د پولیس شمیرې ښایي خیبر پښتونخوا کې تیر کال جون د میاشتې نه را په دې خوا تر اوسه شپږ سوه پنځه شپېتو نه زیات ترهګر حملې شوي دي او خیبر پښتونخوا تر ټولو نه زیات د ترهګرۍ نه متاثر شوي او پښتون ځوان د ترهګرۍ او بد امنۍ له وجې ځان غیر محفوظ ګڼي او یره ده که امن پر ځای نه شو نو د ترهګرۍ د نوي لهر د وجې به نور ځوانان ملک پریښودو باندې مجبوروي. کیمرامین هاشم علی سره سعدیه کاظم شاه، وی او ای ډیوا، پېښور.